हेलो, वही जनाना दा पदे फेसबुक नु के पदे यूट्यूब यानो के पदे अखबारों नु के दा वही करीम शाह तो शिकार कर ले छे तुष्णा के गुस्ल उबासी हो लाम्बी हो मसवाक कई हो कम खंजीर दोस्त चे कम दियारा पासे दले दे हो मोबाइल कैमरे उतनी निवल दा हो रिकॉर्ड कर दे दा بعد ذلك كار شبه ليش طول خلق ويدو چه کم دنو يوبل تلي اگل لپا دي داغت كي پا دي واتساپ كي او ويد واتساپ مشر چه کم دنو مارك زكر برگ هم پی وي پا قار شبه ده وي لدي چه تاسو زنانه و دا ويدو گان يوبل تملي گي و بلا دا خبه ده چه نو طول زنانه چه کم ده يو شانتي وي کنه لکا داني کنه چه چه پس انار يو چه پس چه کم دنو مانير آزولند يو طول يو شانتي ده غي کنه بيا مسلمان خزا ده جزب او بلا جو غسل ویست مسواک کو دغه کول خخه کارونه کول دی ول ویډیوګان کل دی او الکان وی خوشاله دی او بل ته لیګو نو زه دا نه راتلم کار نه راتلم ما خام مونږه مې وکړي جمعات کې او کور ته دنه کېدم نو شپه کله واغ کو وی باغ زمانه مل ان وی تا ویډیو وکړل مې چې شی ویډیو مې کوم خبرونه او پټرول ګران شو دغه شو وی د قشانه یو کریم شاه چې کم دینو ویډیوګانې راغلی دي او خلک یو بل ته لیږلی دي او دغه دی وایي اوس غټه مسله ده وایي کیدای شي ډېر غټ غټ جنګونه او دغه پکې وشي نو ما ورته وویل چې اخو صحیح ده چې ویډیو خو راغله خو دا راته ووایه چې دې ویډیو کې لکه څه ښکاري داسې څه پکې ښکاره شوي دي چې هغه چې کم دی نو ډېر عجیبه دي او بله دا خبره ده چې خېټه پسې اټم بم تړلی دی یا څه بله مسله ده څه ټوپکې موپکې دي ورسره لاندې سي صاحب هغه ویل نه وي داسې څه پکې نشته دی خو بس یو زنانه ده لامبي او مسواک کوي او دغه کوي او نو میل نو څه میل دا خو چې کم دی نو فیسبوکونه کوو د انټرنیټو کې دا واړي ګوري دا خوشي وي لغړ فلمونه نو میل دا خو میل بلا ډېر لغړ فلمونه دي نو هغه خلک یو بل ته نو وي دا کریم شاه نو میل کریم شاه څوک ده وي ته یو ډېر اوچته زنانه ده په دې مشهوره ده وایي ټولو اس اچ او ډي اس پي ډي جي اس پي آر آی جي او دا اسيب غپور او دا لندن انګلند دا ټول وي د دوی ملګری دا دوی سره کینی پاسې وي دا چاته دا خاصه نو ما ویل چې بس خا خامل زولا زسه نشم ویل نو زبدي کې سونه راسم.